رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله مولانا العظيم. محترم ناظرین او اوریدونکو، رب جلیل نے زمون ټولو دا ایمان خوشحالی نصیب کی اور دنیا اور آخرت دا ہر قسم تکلیف ہے خدای مونگا بچ او ساتھی. محترمو، نن مونگا کوشش کو چې دا موز متعلق شروع کو اور آگے متعلق کم احکام مونگا تا زمون پا کتابونو کے بیانی کی کوشش کو چاہا بیان شی. گورا اللہ مونگا پا خط طریقہ باندے دا موز کولو توفیق راکی او چې موز زمونگا خط طریقہ باندی وی نو امید دے چې جن بطول سمشی. دا موز اہمیت سمرہ دے نو دا حدیث پرانا کی دا پنجمنا اہم رکن دے. دا نبی علیہ السلام قول مبارک دے بنی الاسلام علی خمسن. دا اسلام بنیاد پا پنزو خبرو بانے دے. رنبئی خبر پکی شہادت اللہ الہ الا اللہ. ندی خبری گواہی ورکول چی رب ذوالجلال نہ بغیر بل سوک لائق دے عبادت نشتا او خکل رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پاک رستے پیغمبر او دا اغا بندر ہے. دا خو بنیاد دے چی دا چانی ویلی دا کلمہ نو دے پا اسلام کے داخل نہ دے نو کدے ہر سمرہ نیک اعمال کئی اگر طول فضل او عبس کی. دا اعمال و دا قبولیت دا پارا رنبے سے چکم دے ایمان دے او پدی کلمہ شہادت بانے سرے اسلام کوٹے تا داخلی. دویما اقامت الصلاح دا موز قائمول دا دیر اہم عبادت دے. موز نبی علیہ السلام فرمائی لِكُلِّ شَيْءٍ عَلَمٌ وَعَلَمُ الْإِيمَانِ الصَّلَاةُ. دا ہر چیز یو نخرا او دا موز نخرا چکم دا رموز دے. دا ہر چیز دا پار یو نخرا او دا مذہب او دا اسلام وعلم الایمان الصلاة دا ایمان علامت چکم دے موز دے. نموز دا ایمان علامت دے. سوک چی موز کئی دے دے دا خپل ایمان یقین او کی چی زما ایمان شتا او چی سوک موز نکئی نو اگر دے پا خپل ایمان باندے اویا دیگی ذکر چی دا کہ علامت دا ایمان نشتا. او امدر رنگی سوک چی پا صحیح طریقہ باندے موز او کی رکوع داغے او کی سجدہ داغے صحیح او کی قیام قیدہ او خشوع او عاجزی سرا صحیح طریقہ باندے موز او کی. دا موز صحیح طریقہ سنگرہ انشاءاللہ دا بمونگا آئندہ بیانو چی قیام بسنگ کے رکوع بسنگ کے وغیرہ وغیرہ نو آب رستو بیانو خو چی چا دا قیام رکوع دا وغیرہ ارکانی صحیح ادا کل دا حدیث الفاظ دی. مبارک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کان لہو علی اللہ عہد ان یغفر لہو. اللہ وی وما دا لازمہ دا چی زدے ابخم او جی سوک موزن کی نو انشاء غفر له و انشاء عذبه. کہ خوخیوی اللہ مالک دے او بے بخی او کہ خوخیوی عذاب بولور کی. گونا دا متقی قرآن کریم چمو اپرانی دو نو دا متقی تعریف سکئی الذین یؤمنون بالغیب. نمبئی سپارتا سوئلی وی امید دے تو دو چی ہدن للمتقین ہدایت دے دا قرآن متقیان دا پارا. متقی سوگ دے یؤمنون بالغیب چی ایمان روڑی پا غیب باندے ویقیمون الصلاة ومزب قائمی. نموز قائمول دا ایمان روڑون پس شرط اول لے. او گورئی نبی علیہ السلام دا موز متعلق فرمائی قرۃ عینی فی الصلاة. زما دستر کو اخوانے پا موز کرے. سبحان اللہ. دا کنڈک دا سکون
دسترګو سکون آرام نبی علیہ السلام وی دا پموس کې موس خدا مسائل حل له نبی علیہ الصلوۃ والسلام له سره راو روندو نبی علیہ السلام وتوي چې ماته دعا وکړه چې مال خو سترګې راکې مختصر عرض کوم نبی علیہ السلام هغه ته فرمایل چې لا شد رکعت منذ کا او پس منذ داسې دعا وکړه اللهم انی اسالک واتوجه الیک بنبیک المصطفى یا الله تعالی سوال کوم او تا تستخکل پیغمبر روان کوم چې مال را سترګې راکا راوی عثمان ابن حنیف د حدیث راوی او انا فرمایي چې الله پاک غل سترګې ورکړي نو مختصرا ناظرینو او خپل اوریدونکو زما خپل مسلمانانو ورو خويندو الله پاک موږ دا سترګو یا خواله ګرځولې جنت ته داخلي د پاره ذریعہ ده رومبه حساب چې په ورځ د قیامت کې موږ به راځي چې نن دا کوشش وکړو او اراده وکړو چې ان شاء الله 5 وخت موږ پابندۍ سره کوو او په خطر طریقه باندې الله دې موږ ته توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين